غم په زړه کې د چا یاد ساتل نه شو، په دې خلکو اعتماد ساتل نه شو، ته چې لاړې نو بلا هم شو در پسې، خپل ذهنونه خو برباد ساتل نه شو. پاچا بیا دې ظلم اوړي لاندازې نه، ستا له وجې خیال آزاد ساتل نه شو، ته مې خوښي او رقیب مې رشتہ دار دی، موږ په خپلو کې تضاد ساتل نه شو. پاچا تا نم څه وایي؟ یو څو بیتونه به درته ووایم چې هر سړی ته شپږ اووه نمبرې تېروم، هر سړی ته شپږ اووه نمبرې تېروم، شپې ورځې سمې خوندورې تېروم، او غرونه غرونه ظلم ګورم بیا هم یم ژوندی، غرونه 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 ظلم ګورم بیا هم یم ژوندی، زه د کرش ماشین یم.